سوال نو دو لس بچی دی اور زما سره خراب دی اور زما املی ته سره شوی دی چې د چا دلته خو دکان نه بندي ځکه چې دو لس بچی دی چې د چا سره به دکان کې املی کرستان دی نو ما سره کمنټس کې وایي زما املی په کار دی زمونږ دکان نو خو 24 غنټه کلاوي خلی بھا خلی بھا بھائی گاڑی رو بس املی او کرت را غواړو درول بچی ها استاسو خار کې ډیر خلک بوزا ګرځي استاسو خار کې ډیر خلک بوزا ګرځي زپک رو جایا مانو خایا ما استاسو خار کې خلک پر رنگونو مړه زپک س مړه مړه د ناتونو غسي جوړي زړیا یارا دان نبی دی واو واو نو سګل زنی ونه ډیر ښه نو پدان نبی دی نو سګل زنی ساده خو پر ولګه واو سوري ولا خراب کو دادا او ګن دادا دادا را وسته بګیا ما مانی را وسته خانه دا خپل راغی شابا بګی را بګینا بګیا نه باس غصه کو سړی غصه کو هم پرنګ ناس مکا او دا رخم مکه سړیا بس پتا و چې پتا و بګی شاوي کنه بګی خو دا بګی سر خو خرابېږي ټول غزل خراب که شروع شه بس بس شروع شه بس شروع شه بچو نه پیدم اوس برګي غزلې دم غانم وې بل غز بدر کې اچا جی وای د شپې مګردي نا وخت ڈینجرس ٹوٹتے گورا یار زما جی زمرا انداز دے تے دا چا وعدہ دے پدی کر دے سمر خکارے وکو ایٹیٹیوڈ پخپل زے او گندی راوا غستو نیکسٹ پلیز السلام علیکم وعلیکم السلام پلر میں چارجر واغستو سندے ایک سلوڑ رضیو شیست کی خراب وا چارجر دو زر خراب سو چونن میں 500 بلاس او 400 تو کدا ہم گور چ سنگرے نک اپنے والے تے غاڑی دا چارجر لگی سمے جوڑے ہاں السلام علیکم یار دا چارجر لگے خی جوڑوی صحیح لگا نا خ خ کوالٹی ولا پن نری لگ غٹو تے جوڑوی ہا او ما شومان خ پکی یہ پکا ہمارا پاکستانی ہے باہر کا ملک ہے نا دا لیرکس یو زل بیا باندھے باور پیرا اپنوں نے لوٹا اپنوں نے لوٹا ہیرو میں کہا دم تھا اپنوں نے لوٹا غیر میں کہا دم اپنوں نے لوٹا ہیرو میں کہا دم تھا کشتی ڈوبی وہاں پانی کم تھا ابے سالے تم میں عقل تھی کہاں
تمہارا عقل پہلے سے کم تھا وہاں کشتی کیوں لے کے گئے تھے جہاں پانی کم تھا سب بس بیٹا جی سب ویل غارے اپنوں نے لوٹا ہاں میم سے جوڑ کڑے اپنوں نے لوٹا ہیر میں کہا دم تھا ٹھیک ہے اپنوں نے لوٹا ہیر میں کہا دم تھا خبر ہی بس ہم کو سن سے کہ خبر ہی بس تیرے نہ سے کہ اپنوں نے لوٹا ہیر میں کہا دم تھا کیسے کم کر لے اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی کشتی ڈوبی وہاں پانی کم تھا تیرا ڈیر بڑوائی وہ ڈیر انکل وہ سجو وہ کر لے بلکہ دا تھوڑے محسوس ہلا ہوا چلو دا تھوڑے پہ کڈی نہیں چولے اشنا خد وہ کر ہاں وہ جانم پا دے دے خد وہ نکل ہاں او مسے گرانم مانا کم زے وا وقت سڑیا ٹیشن سیگا نو سدی و گل اشنا خدی و نگل وس بیگا می یالا جدی کان دی کلی وا کان نو جدی کان دی کلی ایس نقص یو سب جان لو یو ایس ان سے دیار سر نقصان دا دے سو لو کی دا کم چھ خورا کو سگی سم نو وے ایس سر خورا کی وے سم نو وے خو خورا کو سن کے نو لو کی دے تک پرسے اکیم لقمان خو بکی بیا خبرو کرا لکه ویسکی بیخا او یادی که کمزوری که خوچ خورا خینو بیا چاہتا تسنو کسوک بلبل چو پای رازه دیر اما سا که رازه کسوک بلبل چو پای رازه موش شوری کم کم زیکور بیل گوری تس خفنه شای نا نا سعید کنا نا با جست فور فن دا بارا فنی ویڈیو گانی اون مرکو سعید کنا کلا با فنی کلا یوشان کلا بلشان پلیز ڈونٹ مائنڈ سعیدہ